چې دې کفریه ممالکو اغي سره کم اټمی اسلحې دي کم نیوکلیر اسلحې دي ورسره نو غالبا چې اغي د استعمال ضرورت نه محسوسي دا اغي چې اوس په اسلام باندې او په اهل اسلام باندې کم یلغار دي او دا اغي کم حمله ده نو هغه په اسلامی تهذیب باندې ده چې مونږ د مسلمانانو دا نوې نسل دا د اسلامی تهذیب نه خلاص کو هغه که زما استا زنانه اولاد دي چې داغي اسلامی شناخت برقرار پاتې نشي داغي د پښتو شناخت دا برقرار پاتې نشي او د داغي مظاهري دا ما او تا ته په خپل بازارونو کې کیږي جنن په بازار کې مثلا نږدې بازار تخبه دي نو چې هغه کې پټ بابا کې کمی جنکې د دکاندارانو سره کینی نو هغه نه سړی ته د مسلمان د کور پیغلخکاری او نه ورته د پښتون د کور پیغلخکاری دا نه د اسلام تهذیب او دا چې کوم دی نه د پښتو تهذیب نن که زه خپل یونیورسيټي ته ورشم او هغه کې د خپل پښتون لور او خور انم په داسې لباس کې په نظر باندې راځي چې دغه لباس نه د شریعت لباس دی او دغه لباس نه د پښتنو لباس دی على هذا القياس کدا خپل غم خادای چې کوم دی وګورو او هغه کې د خپل پیغلو باندې نظر واچو نو نن یورپ هغه چې کوم حمله په اسلامی معاشره باندې کړی دا چې موږ د دوی نوجوان نسل هغه کده پیغله په شکل کې دی او هغه کده یو نوجوان الک په شکل کې دی دا د موږ د اسلامی تهذیب نخلاص کو نو نن د سنانو مجلسونو کې موږ ته هغه کامیاب سنه په نظر باندې راځي دغه رنګ کې زمونږه نوجوانه طبقه د الکانو نو باغی کې چې د اغي کم مهنت روان دي هغه د دین نه د بیزاری مهنت دي د یو سړی په دی باندې سکار نشتا چې دا زکم سویم دې سره به زما ایمان ما سره محفوظ پاتې شي کې پاتې بنشي زما مسلمانی دا په بچ پاتې شي کې پاتې بنشي په دې وجه باندې محترم عزیزانو د خلینو داسې الفاظ روان دي د ګوتو نه داسې لیکل روان دي د ظاهری عمل او کردار نه هغه څه دنیا ته وړاندې کول دي چې دا غینه دا اندازه په ذرایع ابلاغ باندې لګي چې دین زما ضرورت نه دی او د دین نه د بیزاری او د دین نه د نفرت خبره دا دغه د عمل او د کردار نه چې کوم نه سي خوريږي او نور به تاسو ته موږ سو وایو هر چا سره دا سپېړه موبایل دا تقریبا شتا ایمان کم زی پاتې شه حیا او غیرت کم زی پاتې شو نو محترم عزیزانو نن یورپ هغه ته د اټم بم در غورځولو ضرورت نشتا هغه ته په موږ باندې د پوج کشي دا غي ضرورت نشتا نن د اغي محترم عزیزانو هدف او ټارګټ دا په اسلامی معاشره کې دا نوجوان نسل دی چې هغه بیلاری کی لیکن محترم عزیزانو دا غي متعلق وضاحت تاسو ورید اوس دغه بیرهروی چې هغه زما د نوجوان کوي او هغه زما د پیغله کوي نو نن دغه پیغله د هغه بیرهروینا او د هغه بهایینا او د هغه بيدینینا د اغینا د بچکولو تدابیر دا نن پکور کې د کور مشر لنورزي چې زبدن د خپل لور خور دغه ماحول نه څنګه چې کوم دې سه بچ او ساتم په دې وجه باندې محترم عزیزانو نن تاسو ګورئ دا څومره جنکې چې کالج ته روانې دي د دوی لاسونو ته ګورئ پورغه خو هغه په سرای نه چې و پکې پټي خو هغه پرتګي اچینا تنګي پاچامي اچولي هغه کوم نری وړلو پټا چې د پلار د یری یا ضرور د یری پکور کې په سرای په ایمان وایا هغه کې صرف د
سپوز دا سوک پټه کی دا زما استاد د لور او د خور ستر دی چې کالج ته رواني نو هغه کې داغي لاسونه نه پټيږي هغه کې داغي تشي نه پټيږي هغه جنۍ سره فلاس کې ګورا ټچ والا موبایل په فلاس کې ور سره تاسو دی الکانو ته اندازه ده الکان نس بنګیرو ته اندازه ده چې اوس په دې ټچ والا موبایل کې سدي دا دغه جنۍ فلاس کې د ور کولو دی نو چې جنۍ یوازې روانه ده پرتګم لړکړې پاجامم اچولې ده او نری وړلو پټکې ته شپوزه پټکړې ده او ټچ والا موبایل ور سره دی د دې معاشرې نه بجوړي کیسه نن پلار لا دا تدبیر نه ورزي چې زه د دې لور عزت څنګه بچکم زه د هغه د عزت تحفظ څنګه کوم زه د دې ایمان څنګه محفوظ کوم زه د دې مسلمانی څنګه بچکم نن داستا نوجوان چې کم نسل د نارینه اولاد را روان دي هغه خو سوال نه پیدا کیږي چې دا غینه با یو پلار دا جرأت کی چې دنه په موبایل والی یا یو پلار به دا جرأت کی چې دا هغه خپل بچی نه با د خپل موبایل کوډ ستکی چې دا بزل ګورما چې دې کې ستاره وابط چې کم نه سیم د چا سره دي سوال نه پیدا کیږي چې دا یو پلار پکور کې وکي دا یو مشرور وکي مونږ طریقو کې مدرسې ته ویره جی دا الکم مدرسې ته درولېګا موبایل وسره دی وې دا تیوالی یو ما پسې رنګو کا د جمعې پورز ما خام الک راولېګا وې درغه د خیالي شپېلا خو وې موبایل وسره دی دا تیوالا نو ما ورته وی چې د زیارت ورځې پورې دا طالب یو هفته به مونږ سره بیا به د جمعې شپېله درځي زبې ته بیګاله والم او چې بیا د زیارت پورز کور ته درځي بیا به ورکما نو به ته تال ته کور کې بکس کې تعالی کوي نه کنه وای وره نه کې ګور ته موبایل اخیسته شي ځکه ته په خپل د شپې دوه پورې غي ته پروتي مشرور غي ته پروتي نن دغه په حیایینا او د دې بی دینینا ستاد بچی د بچ کولو فکر دا په معاشره کې د یو سړی سره دی چې هغه ستا په نظر کې ستا دشمن کا او ستا نفرت ته پیدا کا چې هغه ته مولا ویل کېږي سي نن دا خلک چې دلته کې کم ناستي او دا پټکی والدي دا ستاسو د عوامو بچی دي دا دلته چې کم ناستي او دا پګړې والدي دا ستاسو بچی دي په ایمان وایا چې دا مولانا پلکناز نه وي او بل مولا نه وي او بل مولا نه وي داسې یو پلار په دې مجلس کې تاسو خوله شي چې هغه به بچی ته داسې پټکی ورپسري داسې زپر امرای ته لګي کنه میډل ته هاي تا او کالج ته لګي ته خود ته یو پټکی ور پسر کا دا ته نشي ور پسرولې نو نن مولا د یورپ هغه تهذیب تا او دغه مقابله ته ولاړ دي چې هغه د سمرا اربونه په لګي زما د پرایمري سکول د هغه د بورډ رنگونه بدل کړ چې التکم تنظیم د الکانو د عزت د لټکولو په نامه باندې لګیا دي نو هغه لیکلم په اوکړل داغي تشهیرم په اوکا لیکن محترم عیسانو نن چې د عقیده تهذیب دلته دراوستو کم کوشش دی چې نوجوان بیلاری کی دغه د پښتون بچي او د مسلمان بچي د خپل موبایل په ټیک ټاک باندې ګورا چې نن دې کم لیول کې ځان پیش کړي د اول شپې ناوي دا دغه نه شرمېږي دومره مې کپونه کړي دې پښتونم دی د مسلمان بچیم دی په خوا به دا ماشومان چې کور کې وشو نو دا لږ غټ واړه چې به هغې ته به هغې به څه وي چې دا کم ځای کې نو چا به ورته وی دا پنیر کې رانیولی دی یا به لاړ نور وړو ته به وي بابا وایي نیر کې ماشوم رانیولی دی نو دا دن چې په دې ټیک ټاکو دا کم ملکان خپل چې کم دی دا سایډواله ښی راښی دا څه نیر نه دي راوړي د دې پلاران هم شته د دې رون هم شته د ده تره او ماماګان هم شته فخر پې کوي او هغه سره د دغې نه د هغه د حفاظت فکر نشته دا فکر نن الحمدلله دا په معاشره کې د عالم سره دی هغه ولا زلفې پرېږدي دی ورته پټکې ورپسرئ هغه تنګ کمیس او تنګ لباس ورچئ دی ورته مسنون لباس چې کوم دی ورچئ او ورله په لاس کې موبایل ورکئ دی ورله په لاس کې قرآن ورکئ هغه ورله سینه د خرافاتو نه ډکئ دی
دی وای زبت در لداسي حافظ جوړ کم وختي مم او قتل یو ملګری یو تصویر ور کړو چې دا هغه حافظ قرآن د استاد علاقه کې چې سار نوالا د ماخام د اذان پورې ټول قرآن خپل استاد ته په یاد وورو دا د مولا سوینو دا د دې امی سړی سویو